ریکارډ صحیح ده. سو نن به مونږ د فایور باره کې وایو، لکه مطلب څنګه چې په لاست لیکچرز کې ما تاسو ته د پلیټ فارمز باره کې ویلي وو، بیا د پریویس لیکچر چې کوم هغه کې تاسو په پر جاب پروپوزل څنګه لیکي، جاب ته اپلای څنګه کوي، جاب په ګوره څنګه، هغه ما تاسو ته ټول ډیټیل کې ویلو. اور نن چې دی سوري دا annotation چا وکړو؟ someone did annotation on the screen. یار داسې مه کوئ کنه پلیز، دا دغه جوړئ کنه، ایشوز جوړئ. سو کایندلی داسې مه کوئ، صحیح ده پلیز. hide names, hide video, loading come first. بیکاز دا چې کوم دی نو دا ډسټربنس جوړي په سکرین باندې. ټیک شو. سو انوټیشنز چې دي نو دا تاسو مه کوئ په سکرین باندې پلیز، دا بس تاسو یو زه مشکور یم دې لپاره، صحیح ده، بیکاز دا ته بیا نه ځي. سو زه به نن تاسو ته دې باره کې ویم چې په فایور باندې به تاسو order څنګه اخلئ. صحیح ده، فایور باندې به تاسو order داسې اخلئ کله چې تاسو gigs create کې، کله چې اکاونټ جوړ کې آینه بعد تاسو gigs create کې کنه، نو په هغې باندې به تاسو ته بیا بایر به تاسو ته څنګه میسج کوي. ټیک شو. سو let me show you this today. One moment. دا زما different buyers دي، زما خپل پروفایل دی. I'll show this to you. or one moment. دغه اوس دا یو بایر دی، صحیح ده. سو هغه زما پروفایل وکتو، زما ګیګ یې وکتو. ټیک شو. چې کله هغه زما ګیګ کې زما سروس چې دی نو هغه وکتو چې دی کم کم سروس آفر کوي. ټیک شو. اور د هغه هم که سروس پکارو. سو he messaged me. ټیک شو. he messaged me and yeah he said that دا ورک چې کوم دی کوم پلیټ فارم لپاره پکار دی، زما یو پرسنل اسسټنټ دی الیکسا، دا په پریمیم پیکیج کې ما غوښتې دي. سو زه آفلاین کوم ټایم چې زه آفلاین وم نو زما په بیهاف باندې الیکسا چې کوم دی نو هغې ریسپانس ورکړو. صحیح شو. So I pay for this and yeah, in the start you guys have to be active on your own. صحیح ده. So ما ته بیا وویل چې لکه مطلب د شاپیفای لپاره الیکسا سره پراپرلی پوره ډیټیلز باره کې خبرې وکړي، پروجیکټ باره کې. ټیک شو. اور کلاینټ چې کوم دی نو هغه ته پوره ډیټیل ورکړه. صحیح شو. بیا چې کله زه راغلم کله آنلاین شوم نو بیا ورته ما ډیټیل کې چې مطلب زما کوم ریکوایرمنټس پکار دي یا دغه. ټیک شو. نو سو this is how لکه مطلب د دې پرپس جسټ دا دی چې لکه کلاینټ تاسو ته په فرست ټایم باندې ګیګ ته څنګه اپروچ کوي، تاسو ته څنګه میسج کوي. سو this is how he will message you. صحیح ده. ها بیا کلاینټ نه به تاسو کار څنګه اخلئ. اوس یو ایگزیسټینګ کلاینټ دی زما، صحیح شو، هغه ما ته میسج وکړو چې hello I have 9 ASINs from Amazon that I need uploaded to eBay, how much would this cost کنه. ما ورته لکه ما ورته وویل خپل ایسنس شیر کړه so that I could check it. or چې کله ایسنس شیر کړه so then I said that okay I'll do it and I'll make you an offer now. So then I created the offer. صحیح شو. چې کله کلاینټ دا offer check کی، چې کله دا کلاینټ offer check کی اینه بعد به هغه accept کی so that I can then start working for him. صحیح ده. خو چې کله order start شي، چې کله کلاینټ order place کی کنه هغه داسې راشي، هغه داسې طریقې سره راشي پای کې یو خپل تاسو چې کوم ډیلیوري ټایم کوم پرایز هر یو شي اچولی. صحیح شو. هغه پکې داسې راشي یو ټایمر پکې سٹارټ وي. صحیح ده. لیټس سے یو کلاینټ له تاسو 12 ډیز واچو یا 10 ډیز تاسو ورکړه. صحیح شو. سو یو ټایمر تاسو پکې سٹارټ وي، کله چې order start شي بس ټایمر سٹارټ شي. ٹھیک ده. اور بل دا چې کله لکه دا order page چې دی نو دا د کلاینټ او ستاسو ترمنځ ټرست دی، بیکاز ستاسو پیمنٹ چې کوم دی اوس کرنټلی کلاینټ پیمنٹ کړی دی. ٹھیک شو. او هغه پیمنٹ چې دی هغه فایور والا هولډ کړی دی. ٹھیک شو. هغه فایور والا سره دی، تاسو ته نه دی را رسېدلی. دا به تاسو ته کله را رسي؟ کله چې تاسو کار کمپلیټ کړئ کلاینټ له. ٹھیک شو. او هغې نه بعد تاسو خپل کار پوره کمپلیټلی هغه کوي. ما چې تاسو ته کله لاست ټایم ویلو کله چې موږ ګیګ کریټ کو کنه چې ریکوایرمنټ سیکشن ریکوایرمنټس داسې وي دا وګوره. ریکوایرمنټس دلته کې ما له اوس کلاینټ خپل کریډنشلز او هر څه راکړي دي دغه باره کې کنه، کوم چې زما ډیټیل دي د order هغې ما له راکړي دلته کې. ٹھیک شو. سو
سو دا ده چې لکه مطلب په دې طریقه باندې ګیګ کریټ کیږي. ګیګ په دې طریقه ورکړي تاسو ته کلاینټ ریکوایرمنټس په دې سیکشن کې درکړي. صحیح شو. چې کله تاسو کار کمپلیټ کړئ هغې نه بعد به تاسو ډیلیور ناو کلیک کړئ. ډیلیور ناو کې به تاسو دلته کې ولیکئ چې لکه مطلب I have completed the work or something like that. صحیح شو. خپل چې کوم سامپلز وي هغه تاسو دلته فایلز چې کوم وي هغه اپلوډ کولی هم شي. هغه چې کله کلاینټ ته ډیلیوري لاړ شي، چې کله تاسو ډیلیور کړئ او کلاینټ ته لاړ شي، بیا به کلاینټ هغې نه بعد هغه ریویو کوي چې either the work is completed or not. صحیح شو. سو چې کله کلاینټ وګوري چې لکه مطلب کار چې کوم ما کوم زما لکه ډیزایرډ کار و هغه کمپلیټ شوی دی یا نه دی کمپلیټ شوی. ټیک شو. سو بیسډ آن دیٹ هی ویل ګیو یو فیډبیک. که په کار کې نور څه فرق و یا پکې نور ایکسټرا څه کار راتلو که نه، لکه مطلب یا پکې څه میسینګ و، سو هی ویل پلیس ا ریویژن. صحیح شو. هغه به تاسو ته ریویژن راکړي. سو د order will active again. د ډیلیوري نه به واپس چې کوم دی نو هغه اکټیو سټیټس ته راشي. صحیح شو. order مطلب دا چې کوم هغه چینج چې کومي ریویژن کې به تاسو ته هغه لیکلي چې لکه دا پکې میسینګ دی پلیز دا پکې وکړه، نو بیا یې ډیلیور کړه. چې کله به تاسو هغه چینج وکړئ او هغې نه بعد تاسو هغه ډیلیور کړئ. ټیک شو. سو then he will review it and he will approve your order. صحیح شو. او کله چې ستاسو order approve شي، چې کله ستاسو order approve شي هغې نه بعد به تاسو ته په هغې باندې فیډبیک هم ملاویږي. کوم چې ستاسو د اکاونټ د ګروت تر ټولو نه امپورټنټ سیز دی په فایور کې او ایدر په اپورک کې. ټیک شو. څنګه امپورټنٹ سیز دی دلته کې اوس تاسو لکه مطلب دا ما خپل ډیلیوري سینډ کړی دی چې لکه ما تاسو خپل کار وکړو، ما سامپل هم ورسره یو ایډ کړی دی. شو. بیا هغې نه بعد کلاینټ چې کله زما order اپروف کو، صحیح شو، نو ما له خپل فیډبیک هم راکو اور بیسډ آن دیس فیډبیک نور چې کوم نیو کسټمرز دي سو هغې ورته اټریکټ کېږي. صحیح شو. هغې دا ګوري او د دې په بیس باندې هغې اټریکټ کېږي او هغې اپروچ کېږي بیا زما پروفایل کو اور مال خپل کار راکړي. So this is how the order system works in Fiverr. ٹھیک شو. هغې نه بعد چې دی نو لکه دا خو ده چې لکه تاسو دا د order طریقه شوه کوم چې په فایور کې لکه مطلب تاسو اپلای کولی شئ. ٹھیک شو. هغې نه بعد د فایور پیمنټ سیسټم دی. فایور پیمنټ سیسټم څنګه دی لکه مطلب مې دا دی چې تاسو کله order کمپلیټ شو هغې نه بعد به داسې څونه ټایم بعد تاسو ته دغه راځي، څونه ټایم بعد به تاسو ته پیمنټ راځي ستاسو بینک اکاونټ ته او څنګه به راځي. د هغې طریقه دا ده کله چې یو order کمپلیټ شي نو هغې دپاره فایور یو خپل سپیسیفیک پیریډ کې دي د سیکیورټي ریزنز دپاره چې لکه مطلب after completion of the complete order نو هغې 14 ډیز کې دي. صحیح شو. 14 ډیز تاسو ته پیمنټ نه میلاویږي په دې فایور اکاونټ کې بیکاز که په دې ورک کې څه مسله راغله یا پکې نور څه ایشوز راغله. صحیح شو. په 14 ډیز کې دننه لکه کلاینټ سایډ نه یا کلاینټ څه اپیل وکړو چې لکه زما کار غلط شوی دی یا مطلب کوالټي اکسې نه ده، سو فایور چې دی نو هغه ستاسو دا پیمنټ ریټرن کولی شي بایر ته واپس هم. صحیح ده. سو یو هیو ټو بی آنیسټ، یو هیو ټو ټیک کیر آف د کوالټي اور صحیح شو. خو چې کله 14 ډیز وشي هغې نه بعد به ستاسو پیمنټ کلیر شي. چې کله کلیر شي هغه به بیا دلته کې اویلیبل وي، تاسو ته به اویلیبل کې راشي. صحیح ده. اوس دا orderز چې کوم دي نو د دې پیمنټ لا پینډینګ دی ما سره. صحیح شو. سو اټس ناٹ یٹ دیر. صحیح ده. اور چې کوم چې زما د فایور پیکیج دی ما چې تاسو ته ووایي چې تاسو کله اکاونټ کریټ کوئ سنس یو آر آل بګینرز نو تاسو به خپل پروفایل لکه مطلب فری ورجن چې کوم دی به یوز کوئ. اور زما چې دی زما پریمیم ورجن فایور دی هغې زما نه تقریبا almost $39 هغه زما نه دغه ډیډکټ کېږي که نه لکه مطلب پر منث سیلر اکارډینګ ټو دیئر سیلر پلس پریمیم پیکیج. هغې کې ماته دا بینیفټ میلاویږي چې زما د 14 ډیز په ځای باندې زما پیمنټ په 7 ډیز کې کلیر کېږي. ټیک شو. ما له یو خپل سپیسیفیک کسټمر سپورټ ایجنټ راکړي ان کیس آف any issues with client or anything. تاسو چې دی نو لکه مطلب هیلپ کسټمر سپورټ ته بیا هیلپ ته بیا اپیل کوئ که نه. ٹھیک شو. نو هغې چې دی ما له یو خپل چې سپیسیفیک کس راکړي لکه مطلب په دې سیلر پلس دغه کې پیکیج کې. ٹھیک شو. ها د ټولو نه امپورټنټ خبره یو بله کوم چې مونږ مطلب
نه دی ایکسپلین کړی په فایور کې. هغه دی فایور لیول سیستم، فایور سیلر لیول سیستم. فایور کې 3 لیول وي، صحیح شو. فایور کې یو وی کنه وداوت لیول، یو وی لیول 1، یو وی لیول 2، یو وی یو وی لیول 1، یو لیول 2، یو وی ټاپ ریټډ، صحیح شو، او یو نیو وی، صحیح شو. نو لیول 1 به تاسو څنګه اچیو کوئ؟ let me show you one moment. ایک سیکنڈ. overview لږ صبر خان دلته تاسو ایک سیکنڈ. لیول overview ٹھیک شو. زما د اکاونٹ چې کوم لیول دی هغه لیول 2 دی، ٹھیک شو. ها اوس د دې سره ریکوایرمنټس دي. نیو سیلر خو داسې دي چا چې بالکل کار نه وي کړی، کله چې تاسو ساين اپ کړئ نو تاسو ایز نیو سیلر چې دی نو هغه تاسو دغه ملاوي شي، لکه مطلب رجسټریشن درته ملاوي شي، تاسو په پروفایل باندې پیج نه وي، صحیح شو. خو کله چې تاسو 4.4 ریټینګ اوورال ریټینګ چې تاسو کوم دی 5 سٹار چې کوم دی نو مینیمم 4.4 چې تاسو وي، صحیح شو. اور جاب سکسس سکور چې دی لکه مطلب تاسو لیټس سے چې 50% آرډرز تاسو کمپلیټ کړی وي، ټیک شو، کینسل کړی مو نه وي. اور ریسپانس ریټ چې دی نو هغه تاسو 80% وي، چونکې تاسو به کوشش کوئ چې دا 100% تاسو ساتئ چې څنګه کلاینټ میسج وکړي ډایرکټ ریسپانس به ورکوي سٹارټ کې، صحیح ده. 5 orders minimum 5 orders چې تاسو کمپلیټ کړی وي، صحیح شو. اور تاسو چې at least 3 new clients له تاسو کار کوي او کړی وي او minimum $400 تاسو هغه earning کړی وي نو then you can achieve level 1، صحیح شو. اور هغې نه بعد دی level 2، صحیح شو. level 2 ریکوایرمنٹ دی سکسس سکور چې تاسو 70% وي، صحیح ده. جاب سکسس سکور مطلب دا چې 70% آرډر تاسو کمپلیټ کړی وي او 30% تاسو کینسل وي، صحیح ده. بیا ریټینګ تاسو ریټینګ چې دی نو هغه چې ایوریج د ټول ریټینګز ایوریج چې دی نو هغه چې at least 4.6 وي، لکه مطلب کوشش به تاسو کوئ چې لکه 5 تاسو واخلئ، صحیح ده. خو چې لکه مینیمم چې ډېر مینیمم وي چې 4.6 نه لاندې رانه شي. ریسپانس ریټ چې دی 90%، لکه مطلب 90% ضرب چې دی نو تاسو ریسپانس ورکوي، صحیح ده. اور آرډرز چې دي چې تاسو at least 20 آرډرز کمپلیټ کړی وي، 10 یونیک کلاینټس وي تاسو، صحیح ده. هغې نه بعد چې کوم ارننګز دي نو ارننګز چې تاسو مینیمم $2000 اوورال لکه مطلب تاسو کړی وي، صحیح ده. بیا راځي نیکسٹ لیول کوم چې ټاپ ریټډ کوم چې د ټاپ لیول اف فایور دی. د دې هم دا کرایټیریا ده چې لکه 90% جاب سکسس سکور that is that difficult to achieve دی، ځکه چې دا فایور په خپله سلیکټ کوي. ریټینګ چې تاسو مینیمم 4.7 وي، ایوریج ریسپانس هم 90 وي، مینیمم 40 آرډرز هم کمپلیټ کړي وي، 20 کلاینټس د سره یونیک وي، صحیح ده. اور $10,000 چې دی نو دا تاسو مینیمم ارنینګ کړي وي، صحیح ده. خو کله چې تاسو دا اچیو هم کې نو فایور بیا ګوري ستاسو پروفایل ته، ستاسو پروفیشنلیزم ته، ستاسو کیټګري ته چې ایدر هغې ستاسو کیټګري کې هم دا مطلب ستاسو کیټګري کې ټاپ ریټډ شته او کو نشته، ټیک شو. نو چې هغې دا پروګرام ټاپ ریټډ پروګرام هغې ستاسو کیټګري کې وي او ستاسو پروفایل د هغې مطابق وي نو بیا به تاسو ته ټاپ ریټډ ملاویږي. بیکاز you can see according to my figures مطلب د دې ریکوایرمنټس 10,000 دی. زما فګرز تاسو لیکلی شئ بټ زما ټول چې کوم دغه دی کوم چې زما کرایټیریا ده کمپلیټ ده بټ اټس آلموسټ تقریبا مور دین 4 years خو لکه ما ته ټاپ ریټ اوسه پورې نه دی میلاو شوی جسټ بیکاز زما په کیټګري کې ټاپ ریټ نشته. So چې کله هم هغه انټروډیوس شو so I wish I will get that as well. For the top rated دا وی چې دا هغه ریسپیکټ هم ډېر وي، دا هغه کم چې بینیفټ موږ ته په سیلر پلس پریمیم کې راکوي هغه په ټاپ ریټډ کې ورکوي. let me show you what top rated is and how they looks. So one moment, let's explore product design. Let's say product design. So seller details, top rated seller details دې کې بیا ټاپ ریټډ په دې کیټګري کې اوس دغه شته ټاپ ریټډ، صحیح ده. نو ټاپ ریټډ
پروفایل چې تاسو ګورئ د هغې هغه یو قسم یو پروفیشنلی هغې هغه خپل پروفایل داسې جوړ کړي که نه دی جسټ لږ کار کړی دی د کلاینټ د دغه seller. But look at his prices, look at his professionality. دا وګورئ تاسو. ایک سیکنډ. Okay. So you can see چې څومره پروفیشنل طریقې سره هغې لکه مطلب خپل چې کوم پروډکټ یا سروسز دي هغې آفر کړي دا دي کار کړی دی کلاینټس له ډفرنٹ کلاینټس له هغه چې کوم دی نو هغې باندې ورته ریویو راغلی دی صحیح شو. سو د هغې پروفایل ډسکرپشن ته وګورئ د هغې ډسکرپشنز ته وګورئ د هغې بیا پروفایلز ته وګورئ. سو لکه کله چې تاسو دا شیزونه وګورئ دې باره کې وګورئ سو you will get idea that why they got the top rated. په دې طریقه باندې چې دی نو لکه مطلب ستاسو کلاینټ سره ډیلینګ کوئ ستاسو order کار کوي صحیح ده او بیا چې دی نو فایبر لیولز باره کې ما تاسو ته ووایي ټیک شو. ښه پیمنټ چې دی ما تاسو ته ووایي چې 7 days کې ستاسو پیمنټ چې کوم دی هغه کلیر شي که نه د سوري 14 days کې اور هغې نه بعد به تاسو بیا د بینک ته څنګه وډرا کوئ نو د هغې دپاره بیا پیونیر چې کومه کمپني ده صحیح شو هغې کې به تاسو خپل اکاونټ کریټ کوئ هغه چې تاسو کله پیمنټ تاسو ته لینډ شي په فایور کې ټیک شو هغه تاسو خپله باندې هم دلته کې که مطلب پیمنټ میتھډز چې تاسو کلیک کړئ تاسو ته پاینیر راشي پاینیر باندې به تاسو که مطلب هغه بیا تاسو پاینیر طرف ته به یو بټن وي هغه به تاسو پروسیډ کړئ چې کله پروسیډ کړئ ستاسو اکاونټ کریشن به راشي بس هغې کې به تاسو خپل انفارمیشن ټول ورکړئ کریکټلی ایز پر یور آیډنټیټي نو ستاسو اکاونټ به جوړ شي پاینیر ټیک شو. پاینیر اکاونټ کې چې دی نو ستاسو لکه مطلب ستاسو ډالرز چې دی به پاینیر اکاونټ ته ځي ټیک شو. نو پاینیر اکاونټ کې بیا تاسو خپل لوکل بینک اکاونټ چې ستاسو خپل کوم وي نو هغه تاسو ایډ کولی شئ صحیح شو. یا تاسو ایډ کړئ نو پاینیر نه بیا تاسو ډالرز چې دی کنورټ کوئ اټومیټیکلی چې لکه کله تاسو لیټ سي چې $150 مینیمم په دې کې وډرا کېږي که نه پاینیر کې سو چې کله تاسو $150 وډرا کوئ او تاسو وډرا باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به راشي هلته کې چې لکه تاسو هلته راشي چې دونه ریټ دی نن لکه مطلب 270 ریټ دی یا 271 یا پوینټس کې هم راځي که نه نو هغې حساب سره به تاسو ته ووایي چې لکه $150 equal to that much PKR صحیح شو. نو بیا تاسو ته وډرا بټن راشي او وډرا بټن به تاسو خپل اکاونټ به پکې سلیکټ کړئ او تاسو به وډرا وکړئ سو اټس ویری سمپل پروسس ایکچولی خو لکه مطلب په دې طریقې سره بیا ستاسو پیمنټ چې دی نو هغه به ستاسو بینک اکاونټ ته راځي صحیح شو. په علاوه د فایور نه ځي پاینیر ته پاینیر کې به بیا کنورټ کېږي PKR ته او PKR هلته چې کله کنورټ شي صحیح شو بیا تاسو وډرا کړئ نو بیا به ستاسو بینک اکاونټ ته راځي. سو لکه مطلب مینس کې پکې 3 steps دي فایور پاینیر and then your bank. So this is how you get paid on your the on your Pioneer and Fiverr earnings. So we are